अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लश्की दा मामूली दे मोबाइल आवाज चिटका चे बेटा आवाज मुस्ता सफार है जी। कट से दा मुस्तरा बारा हो दे दुबई काल मालूम है जी। बल्ला असिम बुलदा मशरी में दर करता था। हेलो वालेकुम सलाम। रोजान में सो का दा कुम इलाके ने मुस्ता काल कराए दा फरमान गोल बरबरे लगे खुदा पीले अच्छा हां दाज ता सर लगे आई तचरंगा शे बराबर है खैर तो सर तो बस जिंदगी सादा खैर दा गोमले तो खुद देर रखना गोमले कली टमाटर रे रख ली इलाका दा देर से खले के दी ओ बस तो शेर रखले छात रखले गोमले गोमले तो खो चलोर पिंजो इधर रखला उस दुलाब व जब हम जो पीले न मेरे ड्रामे का हूं ओहो तो वो तू पे जान दलो बस फरमान गोल मुर्दे तासु गुमले टोल कली शुक्रिया अदा कहू आदि तासु इलाके शुक्रिया अदा कहू छे मुस्त दे काल हो कहू फरमाइश परे खाऊ दाजी फरमान मुश्तरा दे गुमले मुतजार अगजी ओ दे टाक इलाके ना पास गुमला कलायदा यो गुमले नु वसे दे यो गुमले कलायदा दा दे टाक ना पास बल काल दा सिंगल जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलक फतिला हजरे का उमर मंडाइना मलक शफीउला मलक शफीउला दे मरमंडे दा शफीउला खान मलक चरंगे शे बराबर है बस के खान शे ते वेतन शरी दा बल मदरी ता मोटरसाइकिल बस माशाल्लाह प्रोग्राम पे फोन की जिला लाइव गोरम बस आप डेर मनना डेर वसीम गुला शुक्रिया शबीला खान डेर मनना ओ अंजम अंजम टीम रो दे शुक्रिया थे तो मुस्तफा प्रोग्राम में रही और तखला को मुताबिक को प्रोग्राम में मुस्तफा शो पे बस दे پښتو چې دا مطلب ده او د افغان صاحب یو شعر ده چې ای افغان چې پخپل سړی درنوي هغه بل تکړی کا تدرا ندرانه شفیع الله خان دې تا درن درنو کی سو مور دې انجم ټی وی ټول زړو غټه ما څنګه څنګه خلا مو کنه ګورم بس خو دا نړۍ ته ته لږ چې دا پرنا ته په دې ری ته نو ډېر مزه به وکړي شاد کنه درې بیا کډې درې کالج کې درې کا बहरहाल मुर्दे तार शुक्रिया वसीम बोला टेम 10 मिनट पाते था देता प्रोग्राम
او د 10 منچ تا کچری چ اس ایم اس رغلی دا ملګری شامل ک ډیر زیات رغلی دی خو پله یغنه مخ چې وی خبرې کول غواړم مورا اغه لسنر چې کوم مورا ایف ایم چې پروګرامر ودل او دغه کتون کې چې مورا چې کوم انجم ٹی وی چې پروګرامونه کتلې دي یقینا دغه ماته پرون شپې احساس وسه الله چې دغه سره مورا سومره احساس تا الله پله ما سکار کو په موبایل باندې پنیټ باندې چې شپې کله 12 بجا وسلې نزلته تقریبا ماته 50 نه زیات اس ایم اس رالل تو غره هپی برډے ول تو غره به ما ویل چې نه خو ماته خپل پته نسته دا دوته سره پته ولګیدل به خو ما بس شپې هپی برډے و چاته میسجان ریپلی وکړل چاته مینه وکړل څوک پاتې سلل ځکه چې خو برته شپول لا به ما نه بیا ویر اصل دا اوس تاسو بیا پر ذکرل نو مش خو داسې یو کنه چې هر وخت مور پر چې وسی جی وتای تا یادوم جانا نا ما یادوا جانا نا زما پر رکھے وسی نو مور دے پر کیار وقت اسی جے خدا اس ایم اس طرف تلش کرائے دا ملگری پر انتظار دی بالکل اس ایم اس چکم دی صلاح الدین خان چکم مور ما خیر ول دا اغه وای چے مبارک سا ڈیرہ من نہ ڈیرہ شکریہ خیر مبارک صلاح الدین خان اے بی خان وای چے نمبر دے بیزی دا نو بالکل نمبر تا ڈیر زیاد کال روان دی عمر زیب خان وای چے ہائے ابرار وزیر وای چے سلامونا وعلیکم السلام دیا روز وای چے حاضر انجینئر وسی مروت وائی چی آر جے مروت صاحب تسلامون وائی وعلیکم السلام او شریف خان وائی چی زڑیر لجلے دا ماشاء اللہ ارمان تنہا چکم دا پنورا پروگرام گوری وائی پروگرام دیر زبردست دیر من ارمان تنہا تم مشکشن سلام کو سید اللہ سید احسان افریدی او گوڑ خاوری او وائی چی مبارک سا دیر من دیر خیر شکریہ مبارک خیر مبارک او نسیم سوم سلامون وائی اچھا نصیر سومی چکم مور سره مخ شکار کړو یو ټیم چې وعلیکم السلام وعلیکم السلام او ملک فسی اولا وای چې ویل شو هپی برډے ټو وسیم خان ډیر مننه ډیر شکریا وای چې نصیر سومی پیر بیا وای چې ټول انجم ټیم ته سلامونه وعلیکم السلام بشیر خان وای چې ګلر لجلای دا او لولی خان یار نمبر بیزی دا نو بالکل نمبر نمبر بیزی او کا نمبر نی بیجی پیلے بیجی دا پکے ایک بندے تدا اس ایم ایس پڑھاؤ کوا ابرار خان وزیر وائی چھے لیو یو آئی لیو یو ٹو شریف خان یو پیرے بیا آئی لیو یو 2 3 4 1 9 0 4 امام حسین خان وائی سلام ماما فاروق علی شاہ حمزہ تا سلام امام حسین دا دی ما خورایی دا جی جی دا پنو کری دا چیر تا بھائی مدثر نظر وای چ سلامونه پیلتا او شریف یو پیری بیا وعلیکم السلام او نصیر سومی وای چ پیلتا وایا اسپیشل دے سلام ورکو او ډیر ډیر مشکوریاں دا ما ٹیشو پیپر پخلے دیر کا باقی سے کیک نو خرو جگہ چ خلق میں نظر کئی اچھا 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 تاج کری تو رغلیو سکول تو رغلیو او بالکل نصیر تم اسپیشل سلام کو او دول سجی پر میں اٹھو ککڑے وا اغاز بیا ریپیٹ کوں وہ پسی مزرات غوان او بہرحال دیتا سو ماشاءاللہ نصیر خان دیر خوشائی پروگرام کراو او چی پ زندگی چ ما اول وار دا پروگرام ولید چ دا برکتی محفل و یقینن چ دے چ علماء موجود و او علماء چ کوم محفل چی اگر چلا پاک خپل برکات چي او داد علماء ول خلیار دي بلکې مسله ده چې کوم محفل چې تناسي او مرسي پیګه دنیا به غمه محفل سره چيږي بالکل نو زه د نصیر خان ته دا وایم چې یو کال داد شي کو جی اوسیم کول کال هلو ها یو نست ما دغه موبایل السلام علیکم هلو हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम खान जी सो खबर है क्या उदे कुमे इलाके नजार दिसा देखो इधर वक्त जले पर टेलीफोन टकरा वो शाकिर ने वाले ने वाले ने आले आजा जले पूरा तो खुद और मुर दोरा डरा उलीऊ चल डर हम पछे तरे दले खाल को लतरी जे मुर पछे तरे दले چلو بیا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ خدا کمال دا اب نسی اترا کا نا چنگلی بے نگلی دا کیک بھی نہیں چمک تھا پروت تھا کیس نوولې ده د ځنکی لکه چې هیڅ برډه نه موږ یې مشکاو وته ډیره مننه ډیره شکریا
دادی مورا باقی زندگی چه آسانی و تر پیدا کیو خواسته و سورای الله پاک دغه باقی زندگی چه شپ خوشی شپ مزوی عجیب پیسو نه دکه یو څنګه سرداری پچه ادای خوشی بس دغه ها کنه ا مور غټ لوړو تخه سه تل دو درې ډبو په خیر یو د تا کال کول دي پر یو شیر به وایو او تای داسې غلې می سوک زړه ترا کوزیږي لکه اوخ کچلې مترا کوزیږي او تا غمونو پټ په پټه مالدار جوړ کړم گوهرونه گریوانه ترا کوزیږي بس یو ته چې اسمان نه راته ګورې کنیل مرخو ما خام غره ترا کوزیږي او د مړې په شان به داغ داغ شي هغه چې دې دنیا چې تناره ترا کوزیږي او بصیرت کله دمړی صف جامه کې چې یعقوب غوندې ړاند ترا کوزیږي او په لیدو د یوسف هسې جانان وویل سا به څنګه چې دې مړه ترا کوزیږي دا تا دې پر اسپیشل چې موږ ته دې کال وکړو زلزلې پوره دې کړی وو هلته خو ما سره ماسټر صاحب وو او نن خو ما سره ماسټر وسیم ګل آرجی دا موږ دې تا ډېره شکریہ ادا کوو ډېره مننه وسیم ګل دې ایس ایم ایس په طرف باندې رایسه ګل پیلې مزرت غواړم ما نه سو ایس ایم ایس په چورکس لول خو هغه چې یو قسم ته یاد د اصغر دانش صاحب چې هغه موږ ته ایس ایم ایس کړو خو چې ما نه سره سداري دورې اصغر دانش صاحب ته موږ دغه سلام کوو دای دې مش کتون کای دا بقید له سندر مو دا او دانش ته پتہ دې مور انجم ٹی وی پروڈیوسر چې کوم وعلیکم السلام خان خپل نام او شوا چو کو دې کوم جنا کیګونا خبره کوم ډیری کفستان نا او لو و چې قبرستان نا کوي کلش کی داله داله فدولا ګل فدولا گبر نا خبره در کاو نا کوبر گبر نا خنیر وتل ہے گبرو پورے دا سیوا چلی وال تجرګړې به اول ګډ قبرستان لکه د ډیرای داسې قبرستان د مشکلی تا بیګه تشپې چیرې مجر رغلیو پوندر رغلیو میجې په چملولې به دوه سړیو سره پراته او امروال ملګان چې غبرو تیری به السلام القبول دا ورځي به مخوستان سلام ته ورچول مخوستان سلام ورچول دا مجر غور وعلیکم کړه دا دوی له کمړی روړه کې دلته اپ شیم ځکه نه خاطلې سیخ سیخ به وژو مجر خو کلی تر چې ولاک یالته خو یو سړی دا دا چپ وصل م په پوه نه شو چې سلام را واچو مونږ وعلیکم کړه دا چپ وصل مولوی صاحب لاڈ لمر وت وای چې وای چې فولې په جمپو وایا دا صحیح کیسه ده بالکل کله په شپه کله گرمی کله په بالکل بالکل او فضل وزیر وای چې مبارک شه وسیم بھائی مننه جی شکریہ او نقیب الله وای پټول په پروگرام چې ټول سٹاف ته سلام ته اذان کې کس غوښت دی غوته نه جی دا شایلر کی رچی جی شاشه عادل ممتاز بہادری چې اقبال استاد ته سپیشل سلامونه وعلیکم السلام ابرار وزیر وای چې ګډ نایټ او پروفیسر ابو ذر میرٹی آئی ایم پروفیسر ابو ذر گل میرٹی فرام نارکلی خان سلامون ٹولو ملگرو تھا ملک فصیلہ پیرے بیا وائی چویل شو ہیپی برتھ ڈے گڈ او اچھا احسان دانش ہیپی برتھ ڈے ٹو وسیم ڈیرا من شکریہ نصر اللہ خان وائی سلام پیلے اینڈ آر جے وسیم فرام ماما خیلنا سلام خیالی جانان وائی چ سلام جی زام جیت خیالیم دا ارلنا اچھا آ جی او فاروق علی شاہ وائی ذیشان تا سلامونا او فرمان گومل مبارک شاہ او عبد المجید وائی سلامونا وعلیکم السلام نجیب خیالی وائی چہائی او اے بی خان وائی نمبر ڈیر بیزی دا وائی سبت مدر سر کڑی دی دیر مندنا مدر دی مدرد غلو نمبر پتہ کا بیزی جی لوئی کال نمبر لگے دی خدایو کال دی واخلو جی بیالی ٹیم اسلام علیکم وعلیکم السلام خان جی چو خبر ہے کیا ہو دی کم جینا خان جی زو خو پیزونا خبر ہے کون جی پیزونا چوک جی پیزونا جی خانزادہ ملک خبر ہے کون دا غا پیر منجلس گپ شپ کارو خیر دے ملک خانزادہ خان علا دے پی سما کالا دے نور عزت من کا چے مور پروگرام دے خوش کا زو دے پخپلا پیلے دے خوش کا او پیلے میں خوش کو کو تیوا دا سے
کیسے گپ شپ والا تو کی چھ مسافر چھ یو چھ و خان دو او ہو گپ کم جی چھ پیزو چھ مسافر یے دالے نورنگ مکھے اچھا مہ پکے رہ انشاءاللہ خان دا گل دا سپیشل بتا دے پرمت کی سو کو او دیر مندنا دیر مندنا دیر مندنا وسیم گل کیسے میس طرف ترائی سر ٹیم دی سر شاٹ تھا بالکل وای چھ طارق خان مروت وای چھ سلامونا درتا وای سلام او سیدان گل سلامونه وای او شریف خان وای سلامونه پیله اس ایم ایس ډیر زیات زخوا وای چې پروگرام ټیم دا پروگرام ټیم کام دا یو ور بیا په اخر چې زده ټولو اروېدون کو او چې کوم مشتا اس ایم ایس کړه دا چې کال کوي چا غریبانو ول کال مورا ټین نک زکه چې ټیم سره شارټ تا نو زه یو نه معذرت غواړم او یو نه معافی هم غواړم او الی دی سټوډیو خپل یو ټیم یې خپل مقرر ټیم یې هغه نه طالبې بل پروګرام شروع کړی وسیم بل یو ور بیا په اخر چې دا 24 سال ګیره مبارک باد درکو ډیر مننه ډیر شکریا الله پاک دې دا کال دې خوشی زریات ته وګرځي او باقی دا کومج دګری چې تیر دا خو دې شکر دې خوشی دې باقی دې الله پاک دې نه خوشی درکې زیات او تاسو سره یې پته ده چې کومه می تیر دا خوشی ما قتل دا د کچ مو ډیر عزت تاسو دې تا به خوشی کوله پته مشته لګیدلا او ته فولې په جامپو وای جانان نو زندگی دے اللہ پاک نور خوشا کا او دے انجم ٹی وی ل طرفا دے مجا ایم ڈی زبیر انجم شبل طرفا وجاہت ل طرفا او دے پیلے طرفا مشتاسو تا مبارکی در کو ڈیرا من ڈیرا شکریہ نو سلگرا دے مبارک سا او اللہ پاک تو خوشحال لرا بال لرا کتن کو نمجا ما اجازت غڑو پا اخری چے او اخری چے بھیو نہ رہو کو پاکستان زندہ زندہ باد نو ڈیرا مننا